الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى صدق الله العظيم قرآن مجید یو عظیم نعمت تے او دا اللہ کریم خپل و خاص و بندگانو تا ور نصیب کئی قرآن مجید زدکون کی او دا دین علم زدکون کی دیتا دا امت خواص بے لے کی مولا علی قاری رحمت اللہ علیہ شرح د شفا کی لکھلی دی چې قرآن زده کون کی احادیث زده کون کی دا خواص د امت تی په دی وجہ قرآن مجید چې کله یو سړی اوئی نو دے به د دې تلاوت مسلسل جاری ساتی او کدے د دې تلاوت جاری نه ساتی نو د باندې خطره ده چې دا د نه هیر شي. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی تاسو قرآن مجید بار بار وائے او دا دی تلاوت ڈیر ڈیر کوئی زمائی دا اللہ بذات بانی قسمی چی دا پہیر اولو کی دا سی مثال لری لکا اوخ چیزان دا رسین اوباسی لہو اشد تفلتم من الابل فی عقلها دا ضرورتون کې دې د سینونا په نسبت د اوخانو د خپلو رسیونا نو دا بار بار تلاوت گردان سره محفوظ پاتې کیږي او که یو سړی گردان نه کوي او د دې تلاوت نه کوي نو ویلې آسان دي خو بیا محفوظ ساتل یاد ساتل دا ډیره ګرانه خبره ده، خصوصاً بیا داسې ماحول کې چې د ګناه ماحول وي د فتنو ماحول وي دلته خو بیا علم او قرآن ډیر زر د سړی نه هیریږي. دغه شانتې د بیا ادبۍ ماحول وي چې چا نه چا دین ویلی د هغه عظمت یې پړه کې نه نو دام یاد نشي پاتې کېدی. په دې وجه چې د ده روحاني کنکشن د هغه خپل استاد نه او چې چا ورته ښودلی دغه نه کټ شو. احادیثو کې د قرآن مجید د نگاهداشت او د دې د خیال ساتلو ډېر تاکید راځي، وظایف راځي، دعاګانې راځي، دارنګې د بزرګانو په اعمالو کې هم مختلف النوع مختلف قسمه اذکار او دعاګانې راځي. سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ یو ځل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا عرض وکړ چې د اللہ پیغمبره چې زه ډیر کوشش وکم د قرآن مجید د یادولو خو لیکن زما نه یادیږي او یاد مې بی چې شی بیا یاد نه پاتې کیږي. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورته وفرمیل چې زه به تا ته یو عمل وښیم، دا غیب وجه سره به تا ته قرآن هم یاد پاتې شي. چنانچه رسول الله صلی الله علیه وسلم متو فرمیل چې کله د زیارت ورش شي او د جمعې شپه راله لکه نن چې ده الحمدلله، نو د جمعې په شپه اخر حصه د شپه کې یا مینځی شپه کې که دیا ټیمونو کې نه وي نو ماسخوتن مانځه پسې سلور رکات نفل اوکا. پړومبی رکات کې چې الحمد کله وې نو سورہ یاسین وایا مکمل، په دویم کې چې سورہ فاتحه یعنی الحمد کله پوره کی حامیم الدخان پنځشتم مبارک دا وایا، په دریم رکات کې بیا
د سورې فاتحه نه رستو الف لام میم سجده وایا یوشتمه پاره کې پس سلورم کې تبارک الذی وایا دا سلور رکاتا نفل وکا دا غی نه رستو چې کله منز پوره شي نو حمد او ثنا د الله لوی بیان کا د الله پاک تعریف بیان کا درود شریف وایا د دین رستو بیا ټولو مؤمنانو ته او مؤمناتو ته او مردگانو د اسلام ته د مغفرت دعا وکا پس د منځنه دا دعا بیا وایا اللهم ارحمني بترك المعاصي ابدا ما ابقيتني وارحمني ان اتكلف ما لا يعنيني وارزقني حسن النظر فيما يرضيك عني اللهم بديع السماوات والارض ذا الجلال والاكرام والعزه التي لا ترام اسالك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك ان تلزم قلبي حفظ كتابك كما علمتني وارزقني ان اتلوه على النحو الذي يرضيك عني وارزقني ان اتلوه على النحو الذي يرضيك عني اللهم بديع السماوات والارض ذا الجلال والاكرام والعزه التي لا ترام اسالك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك ان تنور بكتابك بصري وان تطلق به لساني وان تفرج به عن قلبي وان تشرح به صدري وان تستعمل به بدني فانه لا يعينني على الحق غيرك ولا يؤتيه الا انت ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم حضرت علي رضي الله تعالى عنه بارك عبد الله بن عباس رضي الله عنهما خبرك ده الله بذات میری قسمی پینځه جمعه یا و جمعه غدا عمل وکړه ځینې روایتو کې درې راغلي دي بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو عرض یې وکړ چې د دې مانځنه مخکې او د دې دعا او د دې وظیفې نه مخکې ما سلور آیتونه هم نشو یادولې اوس الحمدلله سلویختو پورې آیتونه یادومه احادیث چې وورم په زړه مې د پاسه لیکلې کېږي داسې یادېږي او داسې پوخ را ته یادی لکه قرآن چې زما مخې ته کولو وي او دقه شانتې احادیث مبارک هم را ته یادی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا واورېدل وی فرمیل په رب د کعبه مې دې قسمي چې اے ابوالحسن ته پوخ مؤمن یې ابوالحسن د حضرت علي صاحب کنیت حسن د هغې د مشر زوی نوم حسن او حسین عوام ته حسن او حسین وای دا غلط دی حسن او حسین حسن او حسین نه حسن او حسین نو حسن دا غی مشر زوی او حسین رضی الله تعالی عنهما دا غی کشر زوی نو ابو الحسن او ابو التراب حضرت علی بن ابی طالب رضی الله عنه اسم کنیتو رسول الله صلی الله علیه وسلم متو فرمیل پرب د کعبه مې دی قسمی یعنی د الله په ذات مې دی قسمی اے حضرت علی صاحب ته کامل او پورا مؤمن دی دې دعا ترجمه ده خدای ما باندې رحم وکي په پرې خودلو د ګناه سره تر سو پورې ژوندې ځکه ګناهونو سره سره د علم نه محروم کی او یا الله په ما باندې رحم وکي د دې خبرې نه مې وساتي چې په ځان باندې هغه څه بار کړم چې ما له څه فایده نه راکوي او یا الله ما ته ښکلی نظر راکړې په هغه څه کې چې ته پیمانه راضي کیږي هغه کارونو ته مې نظر واړې اے ناشنا پیدا کوونکی د اسمانونو د ځمکې د لوی عزت او د اکرام خاونده او د داسې عزت خاونده چې نه ختمیدونکی دی سوال کوم ستانه اے الله اے مهربانه په وسیله د جلال ستا او په وسیله د نور د ذات ستا چې په وس کې زړه زما په یادولو د کتاب ستا کې یعنی ستا کتاب زما پړه کې په وس کې کما علمتنی څنګه چې تا ما ته خودلې داسې راته یاد پاتې کې او یا الله ما ته توفیق را کې
چې ستاد دی کتاب داسې تلاوت وکم چې ته په ما ناراضی کیږي. اے ناشنا پیدا کون کیا د اسمان و زمکی د لوی عزت او د جلال او د اکرام خاوند او د هغه عزت خاوند چې نه خدمتونکي لري، سوال کوم ستانه یا الله اے رحمانا په وسیله د جلال ستا او په وسیله د نور د ذات ستا چې نورانی کی منور کی په کتاب ستا باندې زما سترګې او روانه کی په دې باندې زما جبا او کولاواله راولي په وسیله او په ذریعه دې قران سره زما د زړه او یا الله فراخه کی په دې سره زما سینا او یا الله استعمال کی ستا په دې کتاب باندې زما بدن چې عمل کې راشي، زکا زما سره امداد نشي کوله په حق باندې ستانه سیوا بل څوک، او دا نعمت مال نور څوک نشي را کوله مگر ته، او نشته طاقت ورکون کې بنې کو کارونو، او نشته اړون کې د ګنانه، او نشته اړون کې د ګنانه، او نشته طاقت ورکون کې بنې کو اعمالو مگر د الله ذات ته چوچت ته اولوی دے. دا یو ډیر مجرب عمل دی او مسنون عمل دی. امام عبدالعظیم منذری رحمت اللہ علیہ الترغیب و ترہیب کی او دا احادیث و بنور کتابونو کی دارا غلے دی. دا شانتی بعض روایاتو کی دارا غلی دی چھ سوک دا یر لڑی چھ مانا با قرآن مجید ایر چھ، نو دا دعا دی وی اللہم نوویر بی کتابی کا بسوری و اطلق بی لسانی و شرح بی صدری و استعمل بی جسدی بحولک و قوتک فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. دو تعلم دیوبند سابقہ صدر مدرس شیخ الاسلام حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ یو آسان وظیفہ خود لچ تاسو ټول پہ پوئے گئے چر چا مازغه کار نہ کئی په سبق کی بیان کی جب نو کلاوی درس تدریس کی کار سامنے تقریر کی جب نو کلاوی ویدا سڑے ری سورت فاتحه یو سلوی غزل د بسم الله سر روزانه د ماجیګر د مانځنه بعد وی او سینه دی پیدا مئی. بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین وللضالین امین پوری دا خور چاله ورځی کنه چې ماجیګر منځو کی یو سلوی غزل دی وی دا ماشوم به د مدرسې په سبق کې د سکول په سبق کې او دارنګي حافظ قران تبا قران پخته شي. الله جل جلاله دی زمونږ استاد قرآن کریم ته توجه وګرځي. عالمانو نورې دعاګانې هم لیکلې دي. یو عالم دی هغه د طلباو دپاره وظایف لیکلې دي. هغه وایي چې کوم طالب علم او مدرس دا وظیفه کوي د کتاب د کتو په وخت کې مدرس ته تدریس په وخت کې، نو الله به شرح صدر نصیب کی، فهم بے مضبوط کی، مازغه بے مضبوط شی. دعا دادا اللهم الهمني علما افقه به اوامرك ونواهيك وارزقني فهما اعلم به كيف اناجيك يا ارحم الراحمين. اللهم اكرمني بنور الفهم واخرجني من ظلمات الوهم وافتح لي ابواب رحمتك وانشر علي حكمتك يا ارحم الراحمين. اللهم الهمني يا الله ما تزړکه واچې داس علم چې پویګم داغي په ذریعه سره ستا په احکام باندې او ستا په نواهی باندې، او یا الله هغه علم راکي داس فهم راکي چې په هغه ز پوي شما چې تا به څنګه یادوما. اے زیات رحم کوونکی ذات یا الله ما ته عزت راکي پرنا د فهم او با سما د تیرو د وهم نه، او کولو کې ما ته دروازې د رحمت خپل او خور کې وما بان اخبل حکمتنا یا ارحم الراحمین. اے زیات رحم کون کیا د ټولو رحم کون کو نا. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.